د افغانستان کورنی کرکټ مخکښه څېره منیر کاکړ آیا رښتیا هم د پاکستان هیواد یا هم افغانای دی؟ که تاسو وګورئ پر فیسبوک او همداشان پر ټویټر باندې توده بحثونه روان دي چې منیر کاکړ د پاکستان کچلاک سیمې اوسیدونکی دی، آیا رښتیا هم دی یا نه؟ په دې اړه ځینې پټ معلومات زه تاسو سره شریکوم په همدغه ویډیو کې چې پاکستان یا هم د افغانستان تر پایه سره پاتې شئ. خو که هر ملګری زموږ ایران ټی وی یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، په مهربانۍ سره یې سبسکرایب کړئ. دا چې ملګرو پرون راهیسې د منیر احمد کاکړ پر سر باندې توده بحثونه را روانو، ځینې ویل چې باید دغه په شلو ورځو یا پنځوسو ورځو لپاره انتخاب شوی وای د ویسټ انډیز سره، خو انتخاب نه شو. اوس تازه بحثونه بیا دا راپورته شوي دي چې لومړی د افغانیت ثابت کړي، د هغې وروسته د بیا په لوبډله کې واخیستل شي. ځینې خلکو پر خپل فیسبوک پاڼو او ټویټر باندې ځینې پوسټونه شیر کړي دي چې زه ستاسو سره په همدغه ویډیو کې شیر کوم، چې دوی لیکلي چې دغه د افغانستان هیواد نه دی بلکې د پاکستان دی. خو زه به دومره ووایم چې هر پښتون افغان دی چې پښتو ژبه وایي هغه افغان دی، هغه که په پاکستان کې اوسي یا هم په افغانستان کې، هغه افغان دی. نو د منیر احمد کاکړ پر اړه ما پلټنې وکړې او ځینې سرچینو څخه مهم معلومات راواخیستل چې آیا دا د افغانستان دی یا هم د بل کوم هیواد دی. نو دا د افغانستان دی. ما ویکیپیډیا، همداشان ESPN، کرکنفو او همداشان نورو ویبسایټو کې سرچینګ وکړ چې دا د کوم هیواد دی. خو منیر احمد چې دی هغه د کندهار ولایت اوسیدونکی دی، پښتون دی او د 1996 فبروری په لومړۍ نیټه زیږیدلی دی. دی چې دی هغه خلاصی بیټسمین دی او همداشان ویکټ کیپر هم دی. د په 2018 کال کې همو نهنګانو سره لوبه پیل کړه او ورپسې همداشان په نورو غکې امان الله خان کرکټ ټورنمنټ کې ملوبیدلی دی، غزی امان الله خان کې ملوبیدلی دی، بوست او شپږیزه کرکټ همداشان زیاتو نورو لیګونو کې لوبیدلی دی چې دا افغان دی، پښتون دی او افغان به وي. تر بیا دلا پمان.